مش كدلتا ورسم كداشي يو كار راكي بكار بسرا وطلما سلام عليكم ستوري بس ايش رايك خير خير وكذا شكر دي خدا جمرك وخير وسه بخش داس رالم راپور د سولما كميو مزدور ته ضرورتي د سومرز کي بهټنګ بیکار ام پکور کي بچان را پسيد مؤمنان د کرایه پکور کي وسېژم نو کجه پر کار ودره ولما زما بچار زما اولادونه زما مورکې ده بس دوای به درته شروع کو دا ښه خبره ده چې تا غواړې خواري وکړې زبانې زما د هغه ځوانانو سبا د راځي چې لاس پښې ښه تندرست دی مګر دی فکر کوي زه به تا ته کار درکړم کار راکړې کور جو ودان خدای دې خیر درکړي زما خو زړه ته نه ولېږي چې تا دونه ژر زه پر کار ودرولم او چې په دې نړۍ کې دغسې انسانان پیدا شي لکه ته دا نړۍ به پر دا بله را واوړې بس بس بالا ژاړه مه خپل کار ته چې بالا راځه بالا دغه سکانجې دغه دوکان دی بالا صفه مه بکړ چېره وه خپل کار کوه د چا سره مسخرې مه کوه یا خپل کار سره کار سره چې ښه کار کوې ماشې در بالا کوم سې A few moments later بریا سلام علیکم دا سوه او بوټ څنګه چپا سو ټولې مال پښکې ولاړې A few moments later. Ale. Rasuma. Kudam se gavor vaxti. Khair ke khan sa bas ek sada. Khair o khairat sheiran ste. Je khpal jarwa. Padwar ustor khudai ne kuni ke za akhad che. Khudai khair dar ke zaje par kar wadara walam. Der dwai mudar tako. A few moments later. راځه وره دا سوا اپین زوس لکه ډالر چې مرتي شي واه او تشه دی تاس کوي چی شي خیر کې خان صاحب بیا څه کیسه ده ته دی خو تر اسه دل تر اسه په دواړو سترګو خدای دې خیر اسه بلې خان صاحب تر هغه دا صفا یو ختاره ډیر صفي و باندې ګر سره چې با کار صفا کی ما پر تاسو ورو وسو سړی ځوان دی تر دغه چې فکر کې خواري ورکه او تا زما کرته ته راغلی یو اسچي رانیسچي کړه لګر سره کله چې م ته دره ولې کار مې خراب دی ته ناسیه ناسیه زه ولاړ سه په مخه چې شه بله ورځې پر دا سړک ونه وینم چې د بل چا کار م خراب کړی کې زه ولاړ سه په مخه چې شه ته خو لا بختور ستا بخت کار کوي دلته یو بل خان صاحب هغه ته بیا مزدور نور پیدا کېدی زه چې ورغلم زه پر کار ودرولم په دا ځلې په کتابچې کې زما نوم را لیکي دیر چپاس او ماچل د خوشاله را چپاس چې مزدور پیدا کړي هغه چې مرا پور د کې مرسوي وو د بل خان صاحب هغه ته ورلم هغه چې د ازه پر کار ودرولم سار ته بده پلت سو نو دا غس ته خو بختور شکر دې ژوندې پاتې سو شکر او باسه ته دونه ناسی زبېت خیرات وکم زبېت ته شل زره درکم بالا ولا ریجه خان صاحب پتلوتلو کې دې خبرې درته کوم وای سر باشه کولای بسیارس او دا هم درته وایم چې توره رای مره رای انا دا چې څه وایله زما خو سر نس مخلاص الی لوکس بل دی راوړی الی جرسی بل اړیجه بل اړیجه بالا انا اوس مې نور کار خراب کړی جرسی بس بس بل اړیجه بل اړیجه بالا بس بیا چې ونه نیو دلته بس مرته دکان نه مخته راځه چې له کوم جوړ نه کې جرسی دا دی وزم هغه ته مګ ورس هغه ور باندې خیر بیا نس وسه تا خو زما دراته قدم وجه دی وس د تک قدم چې بیان دل دل چې دا بیا وینه بیا خپل بازار پوسه تراسه دا دې بیا چې شوې نه نه تراسه